چې موږ وطن کې د غړې بندې را پیدا کېږي، موږ خپلې مسلې دي، موږ بس مسلې دي، لکه موږ اسی سپورټ واده موږ نشته دی، زموږ لپاره خدمت وکړي، زموږ لپاره منډه وي، موږ کوشش دا کړو چې داسې یو جوان پیدا کړو چې هغه د علاقې سطح باندې د علاقې خدمت وکړي، د قوم خدمت وکړي، د قوم منډه تړل وي، د قوم مشکلات به ځان خبر کړي، خو داسې سړی تر اوسه موږ پیدا نه کړو. چونکې خالد یو جوان هلک دی، یو تعلیم یافته هلک دی، لکه د هغه سره د قوم هغه مینه محبت او ظلمه سیوالی چې په خود راپاڅېد، او هغه د قوم خدمت ته ملا وتړل چې د قوم خدمت د قوم د قوم من ته مدرختې جوان تعلیم یافته سړي ضرورت دی چې هغه د قوم خدمت د هغه وجه دا وه، د هغه موږ دا ګواهي کوو چې خالد په کوم وخت کې د الیکشن ته راوتې بغیر د لالچ هغه الیکشن کړی دی، د چا نه څه لالچ نه دی لرلې، خپل خوب چې کوم دی هغه حرام کړی دی، خپل روټۍ چې کومه ده هغه دې کار ته پرېږدي ده، خپل کاروبار یې دې کار ته پرېږدي دی، او د دې خبرې موږ په دنیا کې هم دا ګواهي کوو انشاءالله. خپل معنی د پاکستان مسلم لیگ نو د باجوړ د تحصیل صدر یم، او ما په خپل هم کاغذونه جمع کړي وو، لیکن زموږ خدمت په کار دی، دا خدمت په بنیاد باندې ما ته یو داسې لیډر ملاو نه شو چې د هغه سره ما حمایت اعلان کړی وی، ما د خالد سره اعلان کړی دی، او دا که زه تا ووایم چې د الیکشن د ختمېدو سره د ډېرو خلکو دا امیدونه دي که چېرته د خالد نه پوره نه شو، نو هغه چې کوم دی سیاسي دنیا را دا به پرېږدي. ملک صاحب، ملک سید محمود خان، سید محمود خان، ګیره سپینه تجربه دلته حالات دی ولیدل، څه غنې چې خالد خان با ستاسو چې کوم امیدونه دي هغه به پوره ورسي؟ بالکل انشاءالله دا څه به ورسي چې خبر و زمونږ فکر او سوچ دا دی کنه چې دا خالد خان خو نه دی، دا خو د دنیا د خواهشاتو دپاره د دولت دپاره نه دی، والله زمونږ دا ګڼو چې زمونږ دا خالد خان زمونږ د اسکول د هسپتال زمونږ د لارو ته وګوره، د سړکونو ته وګوره، بجلی ته وګوره، زه د یو پارټۍ سم تعلق نه لرم، خو ګل ظفر خان دی هم زمونږ د سرپل دی، د دې علاقې سړی دی، او په الله تعالی دا خالد کامیاب په دام زمونږ د سرپل دی، دې له دا اوس موږ صرف او صرف په دې خبره ورکوو چې زما زنانه، زما ماشومان، زما هسپتالونه نشته، زما اسکولونه نشته، زما په یو اسکول کې 15 وړۍ او دوه چیچران زما د جنکو اسکولونه دي، 400-500 جنکۍ په کې یوه میسي خبر ته اوبه د سکو نشته، د ډیپارټمنټ کار دی، دا امیدوار کار خنه دی، نو خو زموږ دا مقصد دی چې دا ګوره د صوبایي ته لاړ شي، نو په صوبایي کې زموږ هر حق پوره تاسو حق لکه وغواړي هلته چې دا حق وغواړي، زموږ په دغه کې مقصد دی، نور لالچ هم نشته، دا سړی نه دی، انشاءالله انشاءالله چې دا پیسې د هغه سره شته، دا پیسو نه دی والله، نو زمونږ دا توقع دا والله تعالی دی، نه خبر نه ولا نه نوم له خبر نه راځي، نه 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 لکه ګوره ګوره یو میټ سیبا زمونږ دا توقع دا موږ د یوې پارټۍ سم تعلق لرو، خو دا خالي دم ته نه خوکل چې تعلیم دی، زمونږ خو تعلیمونه نشته، کوم چاته دوه مو درې مو دی و تمرا پورې متره نه ولا ست کلی خاوند دی، زه د کلو خاو زما بای کله یو کرکې دی، ا بای کله میشین کوټه دی، زه د کلو خاوند دم، د نوکرانو خاوند دم، د زمیدارو خاوند دم، خدا سره نسیر په سیر په دې وخت کې تعلیم وکړ نه نه زما و چې کوم دی کنه چې سر میکاچین دته دی پاتې زم تعلق نه لرم.